السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه یې مرګرو خیر برابر ان شاء الله مرګرو امید لرم تاسو ټول ٹھیک ٹھاک یې نو مرګرو زمي ابرار خان تاسو ګورو ټیکنیکل ابرار خان یوټیوب چینل نو ان شاء الله مرګرو پرې نه ویډیو کو تاسو ته خم چې څنګه کوو چې فیس بک ویډیو وایرل کو شو مرګرو یان د فیس بک ویډیو ایس ای او کو فیس بک ویډیو فیس بک چې زمون کم پیج دی چې فیس بک د پیج نه ویډیو وایرل کو شو مرګرو یان د فیس بک پیج نه تاسو تاسو په صحیح طریقه سره ویډیو اپلوډ کولم دروخه ما او بیا ته وایرل کولم دروخه چې راي کم ضروری سیټینګ دی ویډیو هتا هم درخم شو مرګرو مرګر تاسو به څنګه کوئ تاسو به ویډیو فورا ګورئ نو مرګر ته فیس بک ویډیو وایرل کولو ایس ای او کولو او د هر قسم نه اپلوډ کولو هر طریقه تاسو درخیما او تاسو سیمپلی زمونږ دا چینل سبسکرایب کړئ شو مرګر او په ګنټی نشان باندې کلیک وکړئ پال باندې لازمی کلیک وکړئ ان شاء الله مرګر دا ویډیو تاسو وګورئ بیا تاسو ور وکولئ شئ چې لکه فیس بک ویډیو وایرل کړئ او فیس بک پیج ویډیو وایرل کړئ یعنی ایس ای او وکړئ او د تاسو ویډیو بیا ډیر زیات رینک کوي شو مرګر د فیس بک ویډیو د وایرل کېدو لپاره کم دغه موږ استعمالو څنګه چې تاسو پاتل چې یوټیوب ویڈیو دفار وائٹ اسٹوڈیو استعمال کی دس دا فیس بک دا ویڈیو فار کریٹر اسٹوڈیو استعمال کی سیشو مار کرو دا کریٹر اسٹوڈیو تا سنگ انسٹال ہوتا ہوتا سو پلے اسٹور تراسی سیشو مار کرو تا سو پلے اسٹور تراسی تا سو ولتو لکھے ایپ بی کریٹر اسٹوڈیو سیشو مار کرو ایپ بی کریٹر اسٹوڈیو تا سنگ ولی کم تا سو ریدیش تا سو بدائیں انسٹال کے میں انسٹال کلا دا تا سو خپل موبائل کے اوپن کی سیشو مار کرو دا تا سنگ خپل موبائل کی دسی اوپن کے لک صبر بہت ہو کیسے سیشو مار کرو چلک صبر ہو تو تا سو دا تاسو لیدای شئ دا زمونږ هوم پیج اوپن شو صحیح شو مار کړو نو اوس په د شروعات الو لکه د ویډیو د اول اپلوډ کو به ایس ای او کو یعنی وایرل کېدو هر طریقه تاسو درخیم صحیح شو مار کړو دا تاسو لیدای شئ نو تاسو پر دې پنسل پر نشان باندې کلیک وکړئ صحیح شو مار کړو دا پر پنسل پر نشان باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا تاسو لیدای شئ تاسو ویډیو اپلوډ کوئ فوټو اپلوډ کوئ لایف راز یا ټیکس لیکئ صحیح شو مار کړو نو زلته ویډیو اپلوډ کو یعنی ویډیو اپلوډ کو صحیح شو مار کړو او بیا راغې وایرل کېدو طریقه تاسو هم درخیمه نو مار کړو تاسو ان دلته ویډیو سلیکټ هم صحیح شو مار ویڈیو ما سلیکٹ کم زل تو پر نیکسٹ بٹن مان کلک کو کما پر نیکسٹ بٹن مان کلک کو کم کو جس سنگ نیکسٹ بٹن مان کلک کو کم زو حالت دلتا اول دری ویڈیو ٹائٹل ور ولی کم سیشو مار کرو دی ویڈیو ٹائٹل بزور ور ولی کما مرګر تاسو اول ټایټل مې ولې کې ځکه چې اول پری ویډیو باندې تصویر لګو ځکه چې هغه د ایس یو آر سره طریقه تاسو ورسته خمه نو تاسو دا ویډیو پورا کړئ ځکه پری ویډیو باندې اوس یو تصویر لګو سې شو مرګر تاسو پری اډ باندې کلیک وکړئ څنګه تاسو پری اډ باندې کلیک وکړئ تاسو پری تھم میل باندې کلیک وکړئ یعنی په ویډیو باندې څنګه رافاسه کم یو تھم میل لګي یا تصویر یا تھم میل تاسو ویلې شې سې شو مرګر نو اپ څنګه لګای نو تاسو هم دا طریقه اوس یاد شې شو مرګر تاسو بیرته راشه پر نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکړئ سې شو مرګر تاسو پری نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکړئ پری نیکسٹ بٹن باندې څنګه کلیک وکړئ لګي انتظار وو کوئی تو تاسو نیکسٹ بٹن باندې کلیک وکړئ دا تاسو لیدای شئ زموږ په ویډیو باندې تھم میل یعنی تصویر پر پاسه اوري کې تھم میل صحیح شو مرګرو تاسو لیدای شئ مرګرو اوس خپل ویډیو ل ټایټل ورکو صحیح شو مرګرو یعنی دا ویډیو زموږ د سب 12 کې تاسو اوس ټایټل ور لیکما مرګرو دا تاسو لیدای شئ د ټایټل ماولې کو هاو ټو میک منی فرام سنیک ویډیو پاکستان ان افغانستان صحیح شو مرګرو درې ټیگز ما دغه ټایټل ماولې کو مرګرو تاسو ټایټل هم دا رنگولې کې صحیح شو مرګرو مرګرو اوس تاسو په ډیسکریپشن ورکه په ډیسکریپشن کې ډیر ضروری اهم سیزن صحیح شو مرګرو نو تاسو پریز گین باندې کلیک وکئ تاسو ډیسکریپشن ولې کې تاسو پریز گین باندې کلیک وکئ مرګر تاسو څنګه پریز گین باندې کلیک وکئ نو تاسو ډیسکریپشن لیکم نو خبر کو دا دی ویډیو ټایټل ما اوس ولې کو سوشل مرګر دا ویډیو ډیسکریپشن ما ولې کو ډیسکریپشن نه تاسو لیدئ شئ سوشل مرګر تاسو خپل ډیسکریپشن نه شانتي ولې کې سوشل مرګر چې ډیسکریپشن مو لیکو تاسو پوسټ ودره هشټګ ولې کو سوشل مرګر دلته هشټګ تاسو لته هش بو کې سوشل مرګر دا ته لیدش چې ما هشټګ کولی کو دا هشټګ بو تاسو خامہ خبر ولا کو سنیک ویډیو اوس پر تولی کې تاسو بیا هش په ولي کې سې شو مرکو هش مول کو نو پر تولی کې پښتو سې شو مرکو چې مطلب دا ویډیو په پښتو کې دا چې مرکو دا تاسو څنګه ولي کو دل ته تاسو اوس د ټیګونه ولي کې سې شو مرکو نو ټیګونه به څنګه لیکه هغه طریقه ته هم درخایم مرکو د ټیک د لیکلو هم دا اسانه طریقه سې شو مرکو د مولیکل هاو ټو میک منی فرام سنیک ویډیو سې شو مرکو دلته تاسو کامه ورکې سې شو مرکو دلته کامه ورکې پرې وټ کې به کامه ورکې دلته تاسو څنګه کامه ورولې کې نوستا سودا یو ټیک باندې سې شو مرکو نو بیا بدلته وس نور څنګه چل کوی دا بل ماټ د اور کو هټ ټیک سې شو مرکو تاسو لیدې شه ویډیو وایرل سې شو مرکو تاسو لیدې شه دلته تاسو کامه ورکې سې شو مرکو دلته کامه ورکې دلته کامه ورکې سې شو مرکو دلته تاسو دلته ورولې کوس بدلته ولې کې فیس بک ویډیو وایرل سې شو مرکو دلته تاسو ولې کې فیس بک اف اس سی ای پیس بی ڈبل او کے فیس بک ویڈیو وایرل سې شو مرګرو
مرګر د منګولیکل فیسبوک ویډیو وایرل دلته تاسو کوم اور کیسې شو مرګر دلته کوم اور کوي دلته کوم سه سه شو مرګر نو په دا طریقه باندې تاسو خپل ویډیو ډیسکریپشن هر څه برابر کیسې شو مرګر او بیا دلته تاسو پر ډن پر بٹن باندې کلیک وکړئ ډن نه بٹن دلته تاسو ښکاری تاسو ډن پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ مرګر پر ډن پر بٹن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دلته درا سره شو پر نیکس بٹن باندې کلیک وکړئ سه شو مرګر پر نیکس پر بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ پر نیکس بٹن باندې څنګه تاسو کلیک وکړئ دا ویډیو وای تاسو اوس پبلک کوئ کنه لکه تاسو فیسبوک ته اوس خېجو یو کنه مرګر دا ویډیو زو فیسبوک ته خېجو نه ځکه چې لکه ما دا ویډیو په خېجو ولا ما تاسو صرف طریقه در خو چې لکه په دا طریقه باندې فیسبوک ویډیو وایرل کیږي د فیسبوک ویډیو اس یو کیږي د فیسبوک ویډیو هر قسم دا تاسو کولای شئ یعنی د پاس په تصویر ارسو ورو لګولای شئ مرګر زو امید لرم تاسو فری ویډیو باندې فوی شوی که چېرته تاسو فری ویډیو باندې فوی شوی نو تاسو زموږ چینل سبسکرایب کړئ ګنټی نشان باندې لازمي کلیک وکړئ کیسې شمار کړو دین علاوه که چېرته تاسو یوټیوب متعلق کې تاسو یوټیوب کې چینل کې تاسو سم مشکلات وي فیسبوک کې تاسو مشکلات وي هر کس مشکلات وي تاسو موږ سره رابطه کولای شئ کمنټس کولای شئ ان شاء الله مرګو تاسو لپاره ریپلای بیا درکم سې شو مرګو خو چینل ضروري سبسکرایب کړئ ډیر ډیر مننه الله فرمان.